السلام علیکم. نن چې کومه زموږ ویډیو ده نو هغه ټایپ اف سنټنسز په واره کې ده چې د سنټنس کم ټایپس دي. موږ سره دي ډیکلریټیو سنټنس، موږ سره دي نیگیټیو سنټنس، موږ سره دي انټراګیټیو سنټنسز. ډیفرنٹ ټایپ اف سنټنسز دي. نن به موږ د ایگزامپل سره سره د دې سټوډنټانو به تاسو کو د دې موږ لا جواب راکړي. فار ایگزامپل موږ وایو عشره کوم اکیډمي ده، دا کوم سنټنس دی؟ ایکسکلیمیټری سنټنس. ایکسکلیمیټری سنټنس ته وایي چې موږ ته پکې د حیرانتیا یو اظهار شي، چې د حیرانتیا یو اظهار وشي، هغې ته ویلی شي ایکسکلیمیټري سنټنس. اوکې، زه روټۍ خورمه، دا به کومې سنټنس زه روټۍ خورمه؟ زه روټۍ خورم دا ډیکلیریټیو. ډیکلیریټیو سنټنس ته ویلی شي چې عامه خبرې وي بس، چې عامه خبرې پکې. زه روټۍ نه خورمه، دا نیګیټیو شوه. نیګیټیو څه ته ویلی شي؟ چې موږ پکې یو خبره ماینس کوو، ناټ نو پکې راغلی چې ماینس کوي. او فار ایگزامپل موږ وایو آصفه ته به روټۍ خورې، دا انټراګیټیو سنټنس انټراګیټیو سنټنس ته ویلی شي چې سوال پکې شي. ستا یو کشر ورور دی او هغه ته وایي چې هلکه روټۍ خوره، دا به کومې سنټنس وي؟ امپیریټیو. امپیریټیو سنټنس ته ویلی شي امپیریټیو سنټنس چې موږ پکې ایډوایس کوو، نصیحت کوو او انسټرکشن هدایت پکې کوو او ریکویسټ پکې کوو. ریکویسټ پکې کوو. اوکې، زه کور ته ځم، دا کومې سنټنس دی؟ زه کور ته ځم، ډیکلیریټیو. دا ډیکلیریټیو سنټنس دی. Yes, sir. خو ته چې ته به کور ته ځې، دا به کومې سنټنس وي؟ دا انټراګیټیو. انټراګیټیو سنټنس. اوکې، بابر اعظم کوم بیټینګ کړی یار؟ دا ایکسکلیمیټری سنټنس. ایکسکلیمیټري سنټنس دی. دا وه د نننۍ ورځې ویډیو چې تاسو په دې کې دا زده کړل چې کم د سنټنس موږ سره کم ټایپس دي. ډیکلیریټیو سنټنس دی، نیګیټیو سنټنس دی، انټراګیټیو سنټنس دی، ایکسکلیمیټري سنټنس دی او امپیریټیو سنټنس دی. دا وه د نننۍ ورځې ویډیو. See you in the coming video.